السلام علیکم محترم لیدونکو مینوالو، زموږ چینل ارکیټیکچر سټوډیو ته ښه راغلاست. امید لرم چې تاسو ټول به راته روغ او جوړ اوسئ. زه عبدالباسط حلیمی ستاسو په خدمت کې یم. په تیر لیکچر کې مو د کړکۍ او دروازو پورته برخه کې بیمونه یا سرطاقونه جوړ کړل. اوس راځو په دې لیکچر کې د تعمیر لپاره زینه او د زینې لپاره کټاره جوړوو. راځئ چې پیل کړو. د هر څه مخکې زموږ چینل در سره سبسکرایب کړئ او د زنګ په علامت باندې کلیک کړئ ترڅو زموږ هر نوې ویډیو تر تاسو راورسیږي. بسم الله الرحمن الرحیم. راځو خپل درس ته ادامه ورکوو. اوس به د تعمیر ته زینه جوړه کړو. د زینې په واسطه کولای شو چې د تعمیر مختلف منازل یو بل سره وصل کړو. راځو زینې چې دي دا د څو برخو څخه جوړ شوي دي. چې د زینې دغه پورته برخه ته د زینې مارش یا چوک ویل کېږي. دغه برخه ګورې دلته د زینې چشمه یا سا ویل کېږي. دلته کټاره هم ورته په نظر کې نیول کېږي. راځو لومړی به دغه پدکې څخه فیل کړو. راځو ایل د لین لپاره. د دې پدکې ارتفاع څومره ده یا خیز ورته هم ویل کېږي. ارتفاع چې ده هغه 15 سانتي ده او عرض یا قدم څومره ده. قدم چې ده هغه 10 سانتي ده. دا لومړی یو پته کم جوړه کړه. راځو دننه اوس کاپي اخلو. نورې پتکې دننه کاپي اخلو. د قدم او د خیز د کنټرول او ښه اوس موف کنټرول موف هم که څو دانې پتکې لرو. اته ایک څو اته دانې پتکې. نو دانې پتکې هم جوړه کړې ورته ایل د لاین لپاره. اته پتکې وشوې. هو اوس راځو د مارش ورته ورکوو. د مارش ارتفاع څومره ده؟ د مارش ارتفاع چې ده 15 سانتي ده. 15 سانتي د درجې سره وصلو. 15 سانتي او دا بېرته سې وصل. بیا راځو 15 داسې شاته. 15 دا برخه به د دې برخه سره وصل کړو. دا به بیا د دې سره وصل. راځو اوس ایرس دغه برخه ترې پاکومه. پوش پول لومړی به دا مای ګروپ کړو. ډبل کلیک مای ګروپ. دا د مای ګروپ شو. راځو اوس د باندې بیا ډبل کلیک کوو. پوش پول دا داسې کشکمه څومره ده؟ دلته ښکاري. هو تر دې سره پورې 15 اتیا ده. بیا راځم ایل دغه مارش چې ده تر اخره پورې که نه. پوش پول مارش مارش به د دوه سره وصل کړو. صحیح شو. راځو اوس د بل خوا ته پتکې ورکوم. پورته طرف ته ایل د لاین د ارتفاع څومره؟ ارتفاع 15 او قدم یې عرض چې ده هغه 10 سانتي. بیا به سلیک کړو. دا به هم سلیک کړو. کنټرول دا به هم سلیک کړو. بیا موف څومره؟ اته ایکس دا شو. راځو بیا ایل د لاین لپاره څومره؟ 15 سانتي د خواته راځو. بیا دا به د دې سره وصل کړو. داسې کله مو چې وصل کړو راځو دته همداسې امتداد ورکوو. تر کومه چې امتداد اخلي امتداد ورکوو. داسې دا بېرته د سره وصل. صحیح شو. راځو دغه اضافي برخه ترې نه پاکو. ایرس اوس راځو. پوش پول څومره؟ 15 اتیا. 15 اتیا. د اضافي برخه ترې نه پاکو. ایرس د اضافي برخه به ترې نه پاکو. کنټرول زیټ. صحیح شو. دا نه زینه هم جوړه کړله. راځو اوس دې زینې ته دغه جوړوم. کټاره هم ورته جوړوم. د زینې باندې به کلیک کوم. ګورې یو کلیک مې که ټوله زینه سلیک شوه. د دې وجه څه شی ده چې دا موږ مای ګروپ کړی ده؟ دا نه مای ګروپ ښوالی ده. راځو موف دا کولی شو د دې نه د باندې وښکوم. کټاره ورته جوړه کړو. بیا وروسته بېرته هلته نصب. دلته به راځو اوس دته به یو ساده کټاره جوړه کړو. راځم د دغه طرف نه ایل څومره دی داخل وي د دې کټاره پایه؟ 15 سانتي.
اوس راځم سي سرکل لپاره راځم. دلته ورته یو پایان جوړوم. څومره د دې شوا دي؟ 3 سانتي. راځم یو لاین اخلم ال هم دې پایې ته ارتفاع ورکوم. ارتفاع څومره ای؟ ارتفاع به ورته 6 سانتي ونیسم. 6 سانتي ارتفاع شو، صحیح شو. راځم اوس همدا سلیک کوم، دام سلیک کوم او دام ام دی موف لپاره دنه یو کاپی اخلم. اتره راځم همدغه منځ دی پته کېږي دام. دلته اوس څو دانې دغه لرو؟ 9 دانې پته کېږي سره د مارشه. 9x 9 دانې کاپیانې واخیستلې دننه. راځم اوس دغه برخه سلیک کوم. لا ارتفاع لاين عمر سره سلیکم موف سمرا دا به د سګې. دلته موف کو سمرا په اندازه د شلو په اندازه 6 سانتي، صحیح. راځمه ال یو لاین اخلم، اندازه ورته په نښه کوم. سمرا نه 5 سانتي. بیا راځم موف دا سنټر پوینټ یو کاپي ترې اخلم، صحیح. اوس راځم دغه برخه سلیکم سپیس شفت یوازې دغه لاین مې پکار، صحیح شو. موف کنټرول راځم همدغه مینځ برخه ده. هو څو دانې پته کېږي نور پورته؟ اته اته اکس اته دانې کاپیانې د دې نه واخیست. راځم اوس دلته یو دانه لاین اخلم، مس دا ټول سره وصلوم. ال د لاین نوم دا دی، داسې وصل وي تر ته سره. دا دی دلته وصل وي، دا دلته سره وصلو. کله مو چې وصل کړو راځو دغه ځای لاین آرک په شکل په نظر کې نیسو. آرک په شکل دا 2 پوینټ آرک سره 15.5، صحیح شو. د اضافي برخه ترې پاکوم ایرس داسې د آرک په شکل مخالط شو. باید د خواته ورکو ای د آرک لپاره څومره؟ 15.5، صحیح شو. ایرس مخکې مې ارتفاع ورکړې وه. راځو اوس دا دی یو ټولز په واسطه کولای شو چې دته د دې شاوخوا باندې وچرخو. هغه دغه فالومي راځو ټولز دا د فالومي فالومي راځو دلته کلیک کومه. وره دا کولای شو چې د همدغه لاین په چرف اطراف باندې دته دغه ورکو حرکت ورکو. دا به همدلته پرېږدم او دا به راوړم د ده سره واوسم. اوش راځم دام د ده سره وصلوم. راځو نور دې پوشپل په واسطه دا ټول ته ارتفاع ورکوو. پوشپل څومره؟ 6 سانتي ده کنه؟ 6 سانتي. دا ټول منظم به همداسې وصل کړو. پوش پول 6 سانتي، 6 هر ته ارتفاع ورکوو. 6 سانتي ده ته سانتي 6. دا هم 6 سانتي د تم ارتفاع. دا کولای شو چې د انټرنیټ نه هم واخلو تیار جوړ شوي کوي. 6 سانتي دا خو اوس موږ په خپله جوړو. 6 سانتي دا ارتفاع موږ ته تیاره معلومه ده. 6 سانتي
Santisho. Aspetta. اوش راځو سم دغه کټاره چې دا مې ګروپ کو دا ټول سلیک دا سه به ټول سلیک کو دا ځینې برخه به ترینه لري کو مې ګروپ دا کټاره مې ګروپ را راځو زه تکونه شو چې دا کټاره مې چې څنګه جوړ کړی هغه ما مواد ورته انتخاب کړم راځو دلته په پین بکیټ باندې کلیک کوم دلته راځو مختلف مواد دي چې څنګه جوړ کړی ده د لرګیو څخه دې جوړ کړی وو ورته انتخاب کا او کدي فلز څخه دې جوړ کړی میټل ورته انتخاب کا زه به ورته اوډ انتخاب کوم اوډ دا لرګي ورته انتخاب کوم د لرګیو څخه یو کټاره منظم منګه وکولی شي جوړه راځو دا سلیکټ کوم او دا بیرته خپل ځای ته وړم موف راوړم دلته وسلام نو موږ منظم کولی شو هم زینه جوړه کړو هم کټاره ورته جوړه دا د نن ورځې درس تر بیا ښه وخت د خدای په امان.